سبين قرآن استا سرا مؤمنا دا سبين قرآن استا سرا مؤمنا دا دا غام وإقرار دا غام لوزن دي دا غام وإقرار دا غام لوزن دي دا قرآن جبار سمرا دي عزاز دي سن قانون دا زن الجلال يتا سمرا دي عزاز دي سن قانون دا زن الجلال يتا ستاپا باركت ركتور تمنا دي ستاپا باركت ركتور تمنا دي دا غام وإقرار دي دا غام لوزن دي دا قرآن جبار بسم الله الرحمن الرحيم د منار اسلامي راديو قدرمند اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمند د قران کریم د ژباړه پروگرام شروع کیدون کې کی د زګل احمد توحیدی وړاندې کون کې الله رب العالمین دې زمنګ استاد سي د پیادي وړو ګرځي سوره الصاد دروشتمه پارا شروع له رومبي آیات څخه ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق ربط دي سورة دمخ کی سورت سرا اور ڈیرو طریقوں سر دے یو طریقہ دادا مخ کی صورت کے عجز او احتیاج د نیکان و بندگان و ذکر کرے شو دا انبیاء و نیکان بندگان ٹھول اللہ ل محتاج وی نو پدی صورت کے پاغے بان ابتلاعات و امتحانات ذکر کوی د پارا دلالت پدی خبر بانی چی دوی شفاع قہرے نش کی دی دوی پو زور پ اللہ بانی دی او چا سفارش شو کی او اللہ دا عذاب نے اخلاص کی دعوت صورت اثبات توحید پ ذکر دے ابتلاعات سرا انبیاء و ملائکہ علیہم الصلاۃ والسلام بانی سرا د ابتلاء نہ پ ابلیس او دعوت توحید چی دیگا پینزش پیتا و شپکش پیتا کی او دا ابتلاعات و امتحانات تفصیلی دری پیغمبرانو بانی ذکر شوی دی اول ابتلاع بارد اجتحادی خطایی کول و سرپ احکام شرعیو کی او اغا گناہ ندی دویم ابتلاع پا ترک دی انشاءاللہ تعالی سرا نسیانن او اغم گناہ ندی دریم ابتلاع امتحان بدنی و مالی دا پار دی ابتلاع دا صبر اگر چه هیڅ ګناہی نه دی کړی دا درې انبیاء علیهم السلام دروم په علاقه باندې تیر شوی دی اولنی دواړه د نبوت د صفت سره بادشاهان هم او دریم چو صفت د نبوت سره مالدار او خلاصه د صورت دا صورت تقسیم د درې بابونو تول باب دی اتلس پورې پدې کې اولن شهادت د قران کریم او تخویف ذکر کوي بیا زجرونه په انکار د سلور مقصدونو سره انکار د توحید نه چې څوک یې اغیله زجر د رسالت نه کې اغیله زجر د قران نه څوک انکار کې اغیله زجر باس بعد الموت نسوگ انکار کیا غویل زجر او زجر دے پاس باب دے انکار سرا او تخویف دنیای دا غیر ذکر دے او ذکر دا اقوام مکذب او اندائی ذکر کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم خاص پہ امداد دنم دا اللہ چا عام مہربان او خاص رحم کو ان کے دے شروع کو پا تفسیر دے صورت کی صاد والقرآن ذی ذکر قسم دے پو قرآن بانے چی نصیحت والا دے سواد داد مقطعاتو ندی او دے پو بارا کی مفسرینو دیر لس اخوال ذکر کری دی لیکن غور دادا چی دے پو مانا بانے اللہ تعالی عالم دے اولوی حکمت پاکی دلیل او تنبید پا اجاز دے قرآن کریم بانے ذی ذکر مانا صدا یعنی مشتمل لے پو بیان دے توحید او نور اوامر و نواحی دے اللہ بانے قرآن کی توحید مسئلہ دا دا اللہ دا اوامر و مسئلہ دا او دا اللہ دا نواحی و مسئلہ دا بل الذین کفروا فی عزت و شقاق بلکہ کافران پا تکبر و دشمنی کی دی دا عزت نمرات دا دے چھ زان عزت من گڑی دا کافران او دا غیب وجہ دا حق منل نا تکبر کوی او شقاق نمرات دا حق نا مخالفت کول پا سبب دا زدہ و عناد سرا دیر خلق زدہ و عناد کے واقعی شی بے است دا حق مقابلہ شروع کی کم اهلکنا من قبلهم من قرن دا تخویف دنیا دی شقاق کون کو تا ورستو دا زجر ناغوی تا کم اهلکنا دیر حلاکڑی دی من من قبلهم مخکد دوینا من قرن دا پیڑیونا پنا دا ولا تحین مناس نو چغی وحلی آوی او نو دا وقت دخلاسی دخلاسی وقت دا نو چی دوی خلاس شی پنا دا اوازونی او چت کرل دی و توبا و استغفار کولو سرا یا فریادونا او مدد غختلو سرا دا اللہ
نه چغی والی ولا تحین مناس دی وخت د خلاصی هیڅ وخت نو مناس په معنا د رستوالی د عذاب او په معنا تختیدلو په معنا د خلاصی سره دی د لپاره تختې لارم نو د خلاصی او د نجات او د رستوالی وعجبو ان جاءهم منذر منهم او تعجب کوي دوی د دینه ان جاءهم منذر منهم چراغل دی دوی تویر اور کون کې منهم د دینه وقال الكافرون ويل بكافرانو هذا ساحر كذاب دا جادوگر ډیر دروغجن دی منذر منهم د دې معنا دا ده چې دوی ته به د دوی د جنس نه یېرونکی راغی معنا دا چې بشر دی منذر منهم معنا څه یعنی بشر د دوی د جنس نه به راغی بشر نو دوی به د هغې د رسالت نه تعجب وکړلو لکه سورت یونس کې دی وقال الکافرون په دې کې اشاره دې خبرې ته ده چې څوک پیغمبر دروغجن ګڼي هغه یقیني کافر دی او مراد کافر نه انکار کوونکی دی د عینات سره نو دی به ویل هذا ساحر کذاب دا دروغجن دی او ساحر دی کذاب معنا دا دی په مسله توحید کې دا دروغجن دی او په دعوه د نبوت کې دروغجن دی اجعل الالهه الها واحده دا سجدې په انکار د توحید سره اول ذکر د تعجب د دعوه د نبوت نه سره د بشریت نه چې دا دعوه د نبوت څنګه کوي او بشرم دی او دا اوس تعجب د دې ذکر کې د مسله د توحید نه اول تعجب کول خفیف او دویم تعجب ډیر ثقیل دی مقصد دا دی چې مشرکانو د هر حاجت روایی د پاره او د هر قوم د پاره جدا جدا معبود او حاجت روا جو کړي او عقیده دا و چې یو ذات دا ټول کارونه نشي کولی او قیاس کو په مخلوق باندې نو پیغمبر توحید ته دعوت ورکړلو اے خلق توحید و منی ان ټول حاجتونه پوره کون کی او د ټول مخلوق الہ یو الله دی نو دوی د دینه تعجب وکړلو او انکار وکړلو دا د دوی لوی بی عقلی او جهالت دی الله فرمای دوی بل تعجب دا دی اجعل الالهه الها واحد آیا جوړ کړی دی دی پیغمبر ډیر معبودان لره معبود یو ان هذا لشیء عجاب ان هذا یقینا دا سیز لشیء عجاب دیر ناشنا دی دا یو سیز دی عجاب دیر ناشنا ان هذا یقینا دا سیز لشیء عجاب یو شی دی ناشنا ان هذا لشيء يقينا داخو یو سیز دی عجاب ناشنا تعجب پی کی دیش ورستو د انکار توحید نه په شرک باندې بغم لمبر آیات کی ورستو د انکار توحید نه چې دوی توحید نه انکار وکړو ورستو دوی په شرک باندې اخلاق کېدل ذکر کړي چې دوی په شرک باندې کلک شول او کلک پاتې شو توبه ویني استلا وانا تلق الملأ منهم او روان شو یو ډله د دوی نه انم شو واصبروا على الهتكم انمشو واصبروا انمشو زي واصبروا على الهتكم او کلکشی په بندګی د خپل معبودانو ان هذا لشيء يراد یقینا دا خامخا یو کار دی چې قصد کړی شوی دی انمشو مراد دینا د مجلس ته توحید نتلل دی یا روانېدل دی همیشه په لاره د شرک باندې او امام زمخشري ویلی دی چې مراد دینا دا دی چې ګڼ او ډیر راغون شي د پار د مقابلې د پیغمبر ان هذا اشاره د توحید ته یعنې د نبی مراد زمونږ نه دا دی چې مونږ توحید ومنو یا اشاره د صبر کول ته په شرک باندې یعنې د شرک کولو او په دې باندې د کلک پاتې کېدلو اراده کول پکار دی ما سمعنا بهذا فی الملة الاخره دا وجه تعجب او د انکار ده شدید مشران نه دا مسله نه دا اوریدلې ما سمعنا بهذا نه دا اوریدلې مونږه دا فی الملة الاخره په دین رستنی کې ان هذا الا اختلاق نه دا مگر دروغ جوړ کړی شوی الملة الاخره مراد د دین عام دی یعنی د دوی مشران او دارنګ متاخرین نصارا او يهوديان ځکه چې دی ټول د توحید د انکار کړو او توحید نو بیان کړي لکه اوس زمانه کې هم جاهلان وای چې مونږ مسله د توحید او سنت نه منو ځکه چې زموږ مشران او ملایانو دا نه ده بیان کړي انزل علیه الذکر آیا نازل کړی شوی دا په ده باندې وحی من بیننا د من زموږ نه بل هم فی شک من ذکری بلکې دوی په شک کې دي د وحی زمانه الله وایي بل لما یذوقوا عذاب بلکې تر اوسه نه دی څکلی دوی عذاب زما دا زجر په انکار کولو سره د قرآن نه
بل هم فی شکین د دې جن رد دی په دې منکرینو باندې په څلور طریقو سره ول طریقه دا ده یعنی دوی خود نبی ته تر اوسه پورې رښتینی او امین ویلو لیکن هر کله چې د قران او مسله توحید شروع کړله نو دوی خلکو د دنه انکار وکړلو د وجه د شک نه په توحید کې بل لما یذوقو دا دویمه طریقه ده یعنی سره د انکار او د شک نه دوی ته مهلت ورکړل شوی دی او عذاب ور باندې نه دی راغلی نو دوی خیال کوي چې موږ په حق لاره باندې روان یو ام عندهم خزائن رحمت دا درېمه طریقه ده یعنی ذکر نازلې دل رحمت د الله تعالی دی نو آیا د دې رحمت خزانې د دوی اختیار کې دي چې دوی وایي چې دې رسول الله رسالت په کار نو ام عندهم آیا دوی سره دي خزائن رحمت ربک خزانې د رحمت د رب ستا العزیز الوهاب چې زورور دی بخشش ورکوونکی دی زورور او بخشش کوونکی ذات دی لسمه آیت ده څلورمه طریقه ده رد ده یعنی که چیرې دوی سره باشاهي د اسمانونو او ځمکې وي او وهي خو اسمانونو نه نازلېږي نو دوی دې بر اسمانونو ته وخیږي او وهي نازلېدل په دې پیغمبر باندې دې بند کړي نو نهشي کولی ام لهم ملک السماوات والارض آیا دوی لرشته بادشاهي د اسمانونو او ځمکې وما بینهما اواج په منځ د دواړو کې دي فلیرتقوا فی الاسباب نو ودي خیږي په اندر پایو کې یو لسم نمبر یاد چې دی په دې کې تسلی ده نبی سلم ته په اهلاک د قریشو چې دا قریش مکه زه ده چې دوی وه چې کوم مکه ده چې دوی په هغې کې انکار کوي شکست خورده شي او شکست سره مخامخ شي نو د دوی د انکار په خبرو باندې هېڅ پروا مه کوه پیغمبره الله وایي جند ما هنالک محزوم من الاحزاب الله وایي د دوی لښکر دی لږ هنالک محزوم من الاحزاب دغه وخت به ورکړی شي شکست دوی د جنس د عنادیانو نه دی کذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الاوتاد به من الاحزاب د جنس دا چان دي چې د انبیاء علیهم السلام په مخالفت کې به ډلبازي او تعصب کو نو هغه خلق الله هلاک کړ دا د مکه اوسیدونکي د حکم قریش چې مخالفت کوونکي د محمد صلی الله علیه وسلم دي دا هم الله هلاک کړ كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الاوتاد تكذيب كړو مخکې د دوی نه قوم د نوح عليه السلام او عاد او فرعون میخونو والا دولسم د لسم او سلسم نمبر آیاتونه دا تخفیف دنیا دی په ذکر د قومونو تیر شو سره چاغوی تکذیب کړو د مسلې د توحید نه پشان د تکذیب د موجوده کسانو او لکه چې هغه قومونه خپل مرادونو ته نو رسیدلی او خپل مقصدونو ته نو دا موجوده هم نشي رسیدلی کوم چې داغوی مخالفت کړي د پیغمبر نه واقعي او لکه چې هغوی په مختلفو عذابونو سره هلاک کړي شول نو دوی به هم الله هلاک کړي او دوی خپل خپل مختلف قوتونه د پیغمبرانو په خلاف کې استعمال کړي وو لیکن هیڅ مقصد ته ونه رسېدل کذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الاوتاد او تکذیب کړي او مخکې د دوی نه قوم د نوح علیه السلام عادیان او فرعون میخونو والا ذلوتاد د فرعون ډیر ظلم ته اشاره ده چاله رب سزا ورکوله او خاص کر می موحدون د سزا ورکوله بلاسونو او خو باندې به ورله میخونه ټکوال او قوت د بادشاهی ته هم اشاره ده زکه چې د میخونو خاون ویل کېږي مضبوط او محکم ته معنا قوت واراو و ثمود و قوم لوط او ثمودیان او قوم لوط علیه السلام و اصحاب الایکتی او غبنو والا اولئک الاحزاب دغه عنادیان دلی دلی اصحاب الایکه چې ګڼو باغونو والا ګڼو میوه والا داغه ونی به بل سره نزدې و دی او سانګ نه بل سانګ له انتقال دې شړي دې ټول پیغمبرانو خلاف کړو الله په عذاب راس ان کل الا کذب الرسل فحق عقاب نو دا ټول مگر تکذیب کړو د رسولانو نو یقین راغی په دې باندې عذاب زما وما ينظر هؤلاء الا صيحه واحده او انتظار نه کوي دا خلق مگر د چغې وي مالها من فواق چنشت آغی لرحی سی ساری دل دا تخویف اخروی ذکر کوي الله عز و جل اور سر تخویف دنیا نا او پدی که زجر هم دی پا انکار دی قیمت سرا سوی حتم واحدا مرات تینا اولش پیلی وحلی دا پار دا فنا دا عالم کرچا اولش پیلی والش دی وقت به حی سی ساری دل نی کن اللہ وی دا خلق چی دی بس دی قیمت نمن کردی نو دی دا پا تخویف اخروی ذکر دی اور سر تخویف دنیا نا فواق پاسر که داده چه او خیاغوا لنگ شیوی او یوزل او لشلی شی بیاور تا بچه پریگ دید پار دیده چه نور پیرا پریگ و دوباره بیولو شی نو مراد داده داشت پیلی با شروع شی نو پا منس که با وقفا و دمک کول نوی بلکه اگده بایی او دارنگی ممتده باوی مانه داده وجود محال دی یا مراد دا چې دوی لپاره مهلت نشي ورکې دی په مقدار د فواق سره لکه واچ ول وشلی شي او به من په د پاره بچي خوش به ول وشلی شي دغه نه مهلت بم دوی ته نه وقالو ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب او دی وای ای رب زمونږه زر راکړه مونږه برخه زمونږه
مخکې د ورځې د حساب نه دا هم زجر ده په استهزار کولو دوی په قیامت در کوم شو د قیامت یې نو موږ له بس زمونږ برخه چې دی او زمونږ حساب دنیا د حساب نه مخکې راغ قطنا قط ټوکړې د څه ته ویلی کېدی شي یعنی برخه او کتاب او روزي وغیره ته شامل دي دوی به دا خبره ویلې چې حصه د نعمتونو د جنت موږ له په دنیا کې راکړه یا حصه د عذاب زمونږ په دنیا کې راکړه یا عملنامه زمونږ په دنیا کې راکړه دا ټول طریقه د استهزا سره به دوی ویل ته وایي چې عملنامه هم په چپ لاس کې ورته میلاو شي وایي که بد عمل کوي زه دنیا کې راکړه نعمتونه د جنت دی دا زمونږ دنیا کې پکار الله وایي اصبر علی ما یقولون ولسم د دې نه چې دویم باب دی تر نهیشته پورې په دې کې تسلی د نبی اسلام ته په ذکر کول د درې ابتلاعاتو سره په درې انبیاء علیهم السلام باندې خصوصا او تفصیلا او په شپږو باندې اجمالا وروستو د ذکر د ابتلاع اول نه بیا زجرونه دي او وروستو د بحث د ابتلاعاتو نه زیر او تخویف او اخروي تفصیلي دي او په آخر د دې باب کې دعوه د توحید ده په ولسم آیات کې اولن امر دی په صبر کولو سره وروستو د ذکر کولو څلور انکارونو نه چې هغه منکرینو کړی دی او بیا مراد په ذکر د انبیاء علیهم السلام سره لکه چې په دغه انبیاء علیهم السلام داود علیه السلام سلیمان علیه السلام او ایوب علیهم السلام باندې سره د بادشاهۍ او مالداری او نبوت د دوی نه ابتلاعات راغلي دي لیکن هغوی صبر کړی و نو ته هم صبر کوه پیغمبره یا دا چې دوی توحید ته دعوت کړی و توحید نه منکرینو ته چې دعوت ورکړی و دوی د توحید طرف ته او هغوی مخالفت کړی و خلکو لیکن دوی په هغې باندې صبر کړی و او په دې کې دې خبر ته مې اشاره ده چې دا خلک که دوی توحید نه انکار کوي او وایي چې بزرګان زموږ شفاعه دي نو په دې کې ذکر کوي چې په دې بزرګانو باندې ابتلاعات راغلي او چا باندې چې ابتلاعات امتحانات راځي نو هغه شفیع قهري په الله باندې نشي جوړېدلی د ابتلاع ذکر کول نه وړاندې مدح په ذکر د اوصافو د اوچتو د داود علیه السلام سره کوي اشاره ده که ډېر لوی بندګان وي لیکن د ابتلاعاتو نه نشي بچ کېدلی نو په دې یاد کې درې صفتونه د داود علیه السلام ذکر کړي اصبر علی ما یقولون صبر کوا پا چې دوی وایي واذکر عبدنا داود او یاد کړه بنده زمونږ داود علیه السلام ذل اید همت والا انه اواب یقینا دې ډېر ګرځېدونکی او الله تعالی ته عبدت صفت پکیو لوی همت والا انسان الله ته رجوع کوونکی ګرځېدونکی او اتل سیاحت کې چې دا غت سلورم صفت دی په طریقه د معجزې سره یعنی غرونه چې په مخلوق کې ډېر سخت مخلوق دی لیکن هر کله چې داود علیه السلام به تسبیح ویلو یا به زبور تلاوت کوو غرونه به ورسره هم تسبیح او تلاوت د زبور کوو انا سخرنا الجبال معه یقینا ملګری کړی و موږ غرونه د ده سره یسبحنا بالعشی والاشراق یسبحنا تسبیح به یې ویلو بالعشی بیګایی د شپې والاشراق او د لمر ختلو په وخت کې والطیره او مرغان محشوره راغون کړی شي و کل له اواب ټولو هغه ته راګرځېدونکي بالعشی ویل کېږي وروستو د نصف د ورځې ته مازدیګر ماښام وسطن پکې داخل او اشراق په دې کې صلاة الاشراق هر کله چې لمر یوه نیزه یا دوه نیزې د غرونو نه راوچت شي نو نسم دا بله معجزانه صفت دی داود علیه السلام مرغان مخلوق کې ډېر نرم زړه والا دي نو مقابل دی د غرونو یعنې ډېر سخت او ډېر نرم دواړه د هغه سره یو ځای تسبیح ویلو او ملګرتیا ورسره کوله وشددنا ملكه واتيناه الحكمة وفصل الخطاب او کله کړه و مونږ با شاهد ده او ور کړه و مونږ هغه ته خپو حد دین او فیصله کوون کی خبرې او فصل الخطاب یاد کړه هغه درې صفاتونه ذکر کوي داود علیہ السلام شددنا ملكه ملک کثرت د ملکیت کې استعمالیږي د لخر ډیر وی او هیبت او رو به په خلق باندې و او ورسره تایید او نصرت الهی او واتیناه الحکمت علم د کتاب الله او د سنت معرفت د دقایق او لطایف او نصوص او احکام شریعه او د حکمت لري فصل الخطاب د الف شامل له مختصر او جامع کلام ته او د حمد او صلات نورستو کریمی د اما بعد ته هم شامل دي او هغه علم کامل د شد مدعا او مدعا له ترمنځ فیصله کولې شي دا ټول الله او داوود علی السلام تور کړو وهل اتاک نبؤ الخصم وهل اتاک نبؤ الخصم ورس ذکر د صفات داود علیہ السلام نه چې دلالت کوي داغه په عزت د لوی باندې ذکر کوي ابتلاء دا او بیا رجوع دا الله تعالی او هل اتاکا او ایا راغلی تا ته نبأ الخصم خبر د جګړه کوونکو اس تصور المحراب کله چې وختل دوی په دیوال د عبادت خانه باندې په دیوال باندې وختلو محراب په شرعت بن اسرائیلو کې د خاص بندگانو د پاره به د عبادت خانه زینو مستقل او جدا و هغې ته به محراب ویل او محراب د دوی د وجې نه ویل چې هغوی مکان د مقابلې کولو د شیطانو او داسې سورت ال عمران کې تیر شوي دي اذ دخلوا علی داود کله چې داخل شول په داود علیه السلام باندې ففزع منهم
نو گبراو شو او پیر او حیبت کی شو منهم دو دینا قالو لا تخف دیو علمو ویریگا خصمان بغا بعضنا على بعض خصمان منگا دعوی دار بغا بعضنا على بعض یو بلبان مزیتے کرے بعض منگا پا بعض بانے بغاوت کرے نیو پا بل مزیتے کرے فحکم بیننا بالحق نو فیصلہ اکلا زمانگ فمنس کی حق فیصلہ ولا تشتت او دحد نزیتے مکوا وهدنا الى سواء الصراط او خودنا وكرا منتا ده برابر الاري وهدنا ان هذا اخي يقين انداز ما ورور دي له 99 نعجه دلر يو كم سل گڑی دي ولي نعجه واحده او زما يو گڑا ده يند ده نه نوي دي او زما يو ده فقال ديو يكفلنيها دامات وسپارا وعزني في الخطاب او زورور دي پا ما باني پا خبرو كي هر گرش دروازي دي عباد خاني بندي او دا کسان خصمان چي دا فیصله تا مختاجو نو دي مجبورن پا ديوال باني راو خطل ففزع منهم پناشنا طريقه باني بيجازت داخل دل ضرور سبب دا وير او دا گبراوت گرزي انسان بگه گبراهت شي او دارنگي وير دون كي شي او دارنگي حبت كي ولي ففزع فزع چي کارش هر کله چې دوی د آثار نه معلوم کړل چې زمونږ په وجه ویرې درو کې دې شي دا به دشمنان وي نو هغې اول تسلی ورکړله پلا تخف سره او بیا یې خپل حال پیش کړلو چې خصمان یې مرادتېنه مدعا او مدعالهي دي او اجمالي سبب د خصومت یې ذکر کړلو په دې قول سره چې بغا بعضنه علی بعض بغې د بل چا حق باندې ظلم تعدا کول ته ویل کېږي زیاتې کول وهدنا په دې کې اشاره ده چې وروستو د فیصلې کول نه مونږ ته داسې آداب وښایا چ آئندہ د پارا جنگ نہ پیدا کی او د جنگ نہ پخلاش ہو دا دو خیار حاکم طریقہ وی فیصلہ او کیو بے خلق دا چری د سی ولار او خی جاگے کی مصلحت د خلق درو شیا چری دا تفصیل د خصومت دی او ترشی وات کی د خصمان او شریک بیان او پری آت کی د یو خصم بیان دی او دا مدالہی دی پری داوا شی زګه چ ہا غبل خصم د د پے یو گڑا بانی داوا کرے دا او د تن نمون کر دی دا مدالہی شو اخی رور نسبی او یادنی دوال احتمال شتا وعزني في الخطاب وجد غلبي فخبرو كدادا چاغه فصیح او چالاک او یا د مالداري د وجه غالب او زورورو قال لقد ظلمك بسؤال قال لقد ظلمك ولی داود علیہ السلام میخین اند ظلم کړی دی پتا باندې بسؤال نعجتك الى نعاجه وسبب طلب کول د ګړستا ګډو خپلتا وان كثيرا من الخلطاء او یقینا دیر د شرکت کوونکو نه لا يبغي بعضهم على بعض خامخا ظلم کوي بعض د دې په بعض باندې الا الذين امنوا وعملوا الصالحات مگر هغه سان چې ایمان راوړی دی او عمل کړی دی په موافق د سنت سره وقلیل ما هم اولک دی دوی یعنی داسې خلک لږ دي چې هغې ایمان والا او نیک عمل والا د سنت و موافق بیع او شرا او تجارت او شراکت کوي وظن داود او ګمان وکړو داود علیه السلام انما فتناه چې یقینا امتحان کړی دی موږ په ده باندې فاستغفر ربه نو بخنه وغوښتله د رغ خپل نه وخر راكعا واناب او پریوت الرکوع کون کی او دارنگے اور گزیدن کی اللہ تعالی تا مفسر قرطبی دا ابو عبد اللہ حلیمی داغی نے نقل کرے دے کہ داؤد علیہ السلام پر شکایت کون کو کی اثار د کمزوری ولیدل یقین راغے چې دے مظلوم دے او دا سبب گزیدل د دې خبرې دا غبل خصم نه هیڅ تپو سن کړلو او دا عجلت نه کار واه فیصله وکړه دا چی مناسب دای چې سړی د فیصله راشي یا داور ایشی دیو مسئلے دا مدعی و مدعالیہی دوار نہ تپوس کی یو چھ مدعا مدعی موجود یا مدعالیہی نی نو دیو خبر یا مدعالیہی مدعی نی نو دا خیستہ طریقہ نہ دا لقد ظلمک بسؤال نعجتک الی نعاجہ او قبلت ظالم وید دا مزداق د فتنې دی چې وروسته ذکر کیږي ځکه چې داسې عجلت د نبی د شان سره مناسب نه دی بلکې د بل جانب نه تپوس کول ضروري و لیکن نعمت الله تعالی ورسره دا وشو بغیر د نسبت د ظلم نه نوره سزا او عقوبت هغه ته ورنکړو او د دې نعمت په شکریه کې داود علیه السلام سجده کړې ده د دې وجنه حدیث کې وارد دی چې داود علیه السلام دا سجده د شکر کړې ده او مونږ یې د هغه اقتدا د وجنه کوو دا روایت قرطبي ذکر کړی دی لیکن صحیح روایت دا دی چې داود علیه السلام دا سجده د توبې په طور کړې ده او مونږ په شکر په طور سره کوو او د ابن کثیر په روایت د امام نسائی سره نقل کړی دی او ویلي دي چې دا سند صحیح دی وظن داود انما فتناه مزداق د فتنې چې د تعجیل کول په فیصله کې لکه چې اوس تیر شول او مراد نه خطا کېدل په سبب د عجلت کولو سره
اگر کدا معصیت نری زګه دا غه په شرع کې دا واجب نو چې بل جانب نه تپوس وش لیکن مناسب وا دا تر کې اولاد چن بیا علی السلام په دی باندې هم خفکی زګه چې حسنات الابرار سیئات المقربین یندعام نکان یو جیس کار د خاص بندگانو په نسبت بدګان لیکي یا مزداق د فتنی دا او چې داود علی السلام خپل اوقات تقسیم کړو یو ورځ به د خلکو فیصلې کول او دویم ورځ به عبادت خانه کې خلوت کول یعنی ځان به د خلکو نه ځان ته کول او د خلکو نه به ځان ته کول اول د بیت الله بندگی کول او دا غ اجتهاد ده لیکن په دې واقع صلی الله تعالی غت تنبیه ورکړه هر کله چې استاد عبادت پر جګړه راشي او چا جګړه وي او فیصلې شرعي ته خلک محتاج وي نو دا فیصله به څوک کوي او حال دا چې شرعي فیصلې کول ثواب او اجر د نفلي عبادتونو به تر دي نو تنبیه د الله تعالی نه داود علیه السلام ته معلومه شو چې دا تقسیم زما د طرف نه مناسب نری او دا خلاف اولاد دی دی وجه نه گمان یو کلوچ په فتنه کې واقع شوم واستغفر ربو الله نه بخنه وکړه استغفار د انبیاء علیهم السلام د ګناه نه نیوی زګه چاوی معصوم دی لیکن دا استغفار چې دا تعبدن وی یعنی ځان د الله تعالی خاص بنده وګڼي او بعض حالات خپل مناسب وګڼي دا غینا توبه وباسي وخر راکعا وانا برکوع په معنا د سجده ده په دلیل د لفظ د خر سلام قال لقد ولمك بسؤال نعجتك الى نعاجه ویل هغه یقینا د ظلم کړی دی پتا باندې په سبب د طلب کولو د ګډستا ګډو خپلو ته و ان کثیرا من الخلطاء یبغي بعضهم على بعض او یقینا ډیر د شرکت کوونکو نه خامخا ظلم کوي بعض د دوی په بعض باندې الا الذين امنوا وعملوا الصالحات مگر هغه کسان چې ایمان راوړی دی او عمل کړی دی موافق د سنت سره او عمل صالح هم دی ته وای چې شرع جایز کړی دی او پاغه ثواب مرتب کړی دی وقلیل ما هم او لږ دی دوی یعنی دغسې خلک چې دی هغه ډېر کم دی چې هغوی کې ایمان او عمل صالح وي او د بغاوت او سرکشي او د ظلم نه ځان ساتي وظن داود انما فتناه او داود علیه الصلوۃ والسلام ګمان وکړو ګمان چې یقینا امتحان کړی دی مونږ په ده باندې فاستغفر ربه وخر راكعا واناب نو بخنه او غفتل در خپل نه او پری وته لرو کو کون کی او ګرځیدون کی الله تا ان الله تا ور ګرځیدل او الله عز وجل په وړاندې خپل ځان ملامت غنل تفصیل د آیات مخکې بیان شو فغفرنا له ذلك الله فرمای نو بخنه او کړه مونږ ته دغه خبره وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبَ او یقیناً دل لزمون سر خامخا لزلفا نزدیوالی وحسن مآب و خیست زیده دراتلو وَإِنَّ لَهُ یقیناً دد پارچده عِنْدَنَا زمون سر لزلفا نزدیوالی ده وحسن مآب و خیست زیده دراتلو ده چه دا مون تراش بے بدی بے انشم لمبرات کی اول نتیجہ دے استغفار دا او دوی من نتیجہ دے سجدے کولو دا او درے من نتیجہ دے انابت اللہ دا فغفرنا لہو ذالک و ان لہو عندنا لزلفا او درے مو حسن مآب نو درے وارو کارون نتیجہ راوتا لہ ہم دا وجہ دے چا اللہ عز و جل شکور ذات دے شکور مانا سا قبل ان کے دے دا انسانان و عمل لرہ دا وزمون دا نمرز درس د بیا د پاره چې زوګل احمد توحید استاد دران شو پړته حاضرې ګم الله مسبارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د قران ژباړه سپین قران استا سرا مومنا دا سپین قران استا سرا مومنا دا دا غم اقرا دا غم لوزن دی دا غم اقرا دا غم لوزن دی دا قران جبار سمر دی عزاز دی سن قانون دا زن جلال ویتا سمر دی عزاز دی سن قانون دا زل جلال یتا ستا پا برکت رکتور تا منادی ستا پا برکت رکتور تا منادی دا غم و اقرار دی دا غم و لوزن دی دا قرآن جبار دا غم و اقرار دی دا غم و لوزن دی